محترم سردار حسین بابک سے، محترم اجاز یوسف زی سے، محترم ڈاکٹر خادم حسین سے، دے باچا خان بیلا بیل سکولونو استازانو او معشومانو دے پاٹے ملگرو، اگرچہ دا موضوع چدن داڑی را پراخ دا دے باچا خان بابا دے جون لنڈیز، چونکہ تاسو معشومانی ہے نوزب تاسو تا دے باچا خان دے معشوموالی خبر ہوگم، زکا چے باچا خان خپل معشوم توب سنگا تیر کرے رے او بیا با دے باچا خان دے سکول دے استازان دے پارا دے باچا خان دے تعلیم نیو دیر روی پراخا میدان دیو دو خبری با دے اغین تاسو توکم تاسو تا دیر خلکو تا با پت نوی او کزتا پوسکم چے باچا خان پا کم روز پیدا شو دا کمی میاش پا کم روز پیدا شو نو دا گورا دیر محمد خبر دا چے مکتا پتن دا باچا خان دا فروری پا آغا نیتا پیدا شو چروس تو نڑے اغی تا ویلنٹائن دے نمور کو نو دا دیر محمد خبر دا چے باچا خان دا دیار لسمی و دا سور لسمی فروری پا منس کی شپا کے پیدا شو نو دنیا اغیط ویلنٹائن دے وی یعنی باچا خان چسنگ خپل پیدایش امر کردے دے دنیا تے منہ کردے دے دغسی ہے دا خپل مرگم دا پختانو دا پارا امر کردے دے نو گورے دے دوارو خبر تکتاسو گورے نو دا عام خبری نری چے اللہ تعالی دیل ور کردے دے چے باچا خان پیدایش اور باچا خان مرگ دا دوار پا تاریخ کے امر دے بیاست آستا دویم چے باچا خان کلا پا اتل سوا نور لسم کے نوی کے سور لسم دیار لسم فرورے پا منز کے پیدا شو نو پا آغا زے کے دا سکول نمخ کے یعنی چے کلا سکول تلا نتو دا پینزو کالو نمخ کے نو پا داغ دوران کے باچا خان چے کمی لو بکڑی دی او بیا دا سکول دا تک نا پس چے کلا باچا خان دا تو یا نہو کالو نو دا وقت کی چاگر کمی لو بکڑی نو زتاستا دی غلو بنمون عالم دا باچا خان خپل کتاب کی لکلی دی ماوی چیزبا پدیما نزان لیو پروگرام کوم او دا سکول دی معشومانو باندی با دا لو بی یو ذل پریکٹس کوما چی آغا لو بی کمی وی خوزد آغا لو بنمون ازد سرب تاستا عالم باچا خان دی خپل کتاب کی ذکر کردی دی چیز معشومم نو ما با دا لو بی کولی مستا کنجکا دا آغا لو بی دی چی کورنے لو بی دی لکا منگا وقت تک ٹولنیزی لو بیوائیو کورنے لو بیوائیو اس معشومان دا نپی جنی چی مستا کنجگا ستا وی زب تاسو تا ام دا دی تیلویجن پا سکرین باندے پا معشومانو باندے دا مستا کنجگا لو بچ دا دا بز تاسو تا عملی خیم چی مستا کنجگا ستا وی دا باچا خندہ لو بکولی بلا لو بچ دا لنڈے مارے ورد وی لنڈے مارے دا یو لو بوا باچا خان خپر ذکر کردے چی ما با معشوموالی کی دا لو بکولی انگے مل دے سوکتے پا دے با دا انگے مل دے سوکتے یو لو باوا یو دا معشومانو یو لو باوا او دے اغینا بیا دیر لوے ادبی زوک جوڑ شو افسانی پا دے باندیو لکلے شوے مولانا عبدالقادر دے پختو اکیڈمی اولنی چکم مشرو اغا پا دے باندی باقی دا مضمونو لکلے چھ انگے مل دے سوکتے دا چارا کوٹے خورا یو بلے لو بچوا چی باچا خان با کولا دی اغینو مو دی چارا کوٹے خورا دا لو بچوانو پا دی که با دی خلکو یعنی پا دا کم پا کم زی که چی باچا خان جن کولو تمانزو که پا کم کندی که دا خوازی خیلو یا دا شموزو ال تا دا دس یو لو بوا چی یعنی تال دا درزی کن درزی چی دا پلانی کورنا دی خوا کور دا چاری اخوا کور دا چاری یعنی دا دس یو کورنیز لو بوا چی رنبی بچپن کے معشومتوب کے بیتا تا دا خودل چی دی زما پر ایک کندی کے سوک سوک اسی گی دی اغی نمونہ سوک پی او دا پلانی کور سر دی غا کم کور دے دی غاڑا کم کور دے او بیا دا چارا کوٹی خورا بے وطا زکاوی چی دا چا چی با کوٹا وا پا کم زے کے آگا کوٹی نا بتا خور روڑا لے آگا کوٹا چی دا آگا دا چا پا کور کر اغی چنا رازی دا یو لو باوا نو دا باچا خان کولا بلا چی دا نو آگا پیتکا یو بلا لوبا و آدام زتا ستا عملی تا اور باندے خیم توپ چرینو دا پا موجود شکل کے
دا دراصل کې دا توپ چې دی نو دا په موجوده شکل کې د دغه تروته دی بیسبال نو نن سبا دغه جدید شکل بیسبال دی خو دا توپ نو دا کورنۍ لوبې باچا خان کولې ځینې داسې لوبې باچا خان چې کومې کړې دي نو کله چې هغه سکول ته شو هغه سکول کې چې کومې لوبې کړې دي نو یو والیبال دی او یو فوټبال دی او په کم جیل کې چې باچا خان جیل کې وخت تیر کړی دی نلومبی کار با باچا خان دا کو چې ځان لبه چونکی د فوټبال ګراوند خو بلته ممکن نو نو د والیبال او د بیډمنټن ګراوند به ځان له پخپله جوړاو پول به پاغي کې پخپله لگاو او هر مازیګر به دوه غنټې دا به والیبال او بیډمنټن کو په هر جیل کې روزانه دا کړی دا داسې خبرې چې تاسو ته د دې پته نشته بلکې ډېرو خلکو ته د دې پته نشته نو زه یم چې تاسو ماشومانو سره دې دلچسپي ده نو چې دا تاسو ته پته ولګي چې هغه لوبې کمې کړې دي بیا سبق په کوم کوم سکولونو کې ویلې باچا خان سکول ابتدا کله چې څلورو کالونو پر اتمانځو کې یو مشنری سکول و ډېرو خلکو ته دې پته نه لګي په ګزټیئرس کې د دې ذکر شته د پېښور ګزټیئرس کې چې چونکې هغه وخت دا یو ځل لوه نو په هغه وخت کې د دې ذکر شته چې مشنری سکول په اتمانځو کې نو دې ته به غیر رسمي توګه باندې باچا یعنی لکه چې ماشومان ځي او وسین التا بنیادی اولنی سکول دا خو دغه سکول بیا سرکاری شو سرکاری سکول ته بیا هغه وخت کې ڈی بی سکول وې ڈسٹرکٹ بورډ سکول بیا وته وې نو بیا باچا خان دغه ځای ته تللی خو بیا چې کله داخل شوی دی نو هغه هم بیا چې دی نو میونسپل بورډ سکول و میونسپل بورډ سکول چې دی که تاسو ته پته لګي نو دی بالا د چوکیاتګار ته چې اورسی او د دینه اخوازی نورخاته طرف ته نو دغه ته دا سکول زه ورته تللی مو د دې ځای کې را چې تاسو ته ما وی چې دیارلسم فروری باندې باچا خان پیدا شو نو دا مې دا ډیټ اخبر دی هغه ځای نه را پیدا کړی دی نو دا دغه ځای کې اولنی سکول د اول نواله تر د څلورمه پورې میونسپل بورډ سکول کې ویلو پنځم کې بیا ایڈورډ مشن سکول ته راغی نو دا سکولونو چې دی ځای کې ایڈورډ مشن سکول نه بیا تر د لسمه پورې دا نو دا رسمي زده کړې وې چې رسمي زده کړې چا تکړې وې غیر رسمي زده کړې چې وې نو دې په دوو ځینو کې کړې وې یو په علیګړ کې او یو په دیوبند کې چې په دې کې هغه باقاعده سرټیفیکیټ یا ډیگری نه واغشتې خو الته کلاسونو ته الته سیشنو ته هغه کې باقاعده ناستې اته میاشتې په علیګړ کې تیرې کړې دي اونې مې میاشتې زده کړې په دیوبند کې کړې دي نو دا خو د باچا خان د زده کړو خبرې شوې چې هغه زده کړې کوم ځای کې کړې دي ها اوس زه یو خبره دا تاسو ته کوم چې د باچا خان چې کوم تحریک و دا مونږ بدقسمت یو چې په کومه منطقه کې مونږ پیدا یو په هغې کې د باچا خان شناخت تر اوسه پورې مونږ تسلیم نه کو نو زه تاسو ته یو بل کس خیم چې هغه سکاوټنګ بنیاد خیرې په جزیره براون سی کې سٹیفن سمیت بیڈن پاول دا سٹیفن بیڈن پاول چې نو د ځان سره شل کسان ملګری کړل او د 1876 کې په دغه ځای کې یو کیمپ لګاو او په هغه کیمپ کې ماشومانو ته تربیت ورکړو او د هغه یو کیمپ تلاسا هغه نه صرف برطانیې بلکې برطانیې په ټوله دنیا ومنه او نن سبا په ټوله نړۍ کې بلکې زمونږ په تعلیمي نظام کې سکاوټنګ یو بنیادی حیثیت لري چې دا بیډن پاول یې مشر یعنی یو لخ تشل ماشومان ترین کول په یو جزیره کې باچا خان نه صرف ماشومان ترین کړی دي رسمي توګه باندې ترین کړی دي بلکې آغا خدای خدمتگار چې هغه سبق نو ویلې هغه په غیر رسمي توګه باندې تعلیم یافته کړی دي او باقاعده کیمپونه کړی دي دا کیمپونه شیډول نشته او په کیمپونه کې هغه خدای خدمتگار چې کم تعلیم یافته وو هغه د تعلیم بارغا په شکل کې دوه غنټې رسمي تعلیم ورکړی دي خلکو ته خو افسوس داري چې څومره د باچا خان شناخت لپاره مقام تسلیمول پکارو هغه عمره شناخت تسلیم نک بدقسمتی چې موږ په داسې منطقه کې اوسیږو چې یو خوا بیډن پاول لې چې شلو کسانو لپاره تعلیم ورکړو نن هغه د دنیا په 200 ملکونو کې په سرکاري توګه تسلیم شوی دی او په ادارو کې د نصاب په توګه ښودل کیږي او بل خوا موږ سره دا حال چې باچا خان سو پیژنې نه
دا خدای مشمان دا پار یو سو خبر ویز نن لگی زو دی بچا خان سکول دو استادان دا پار چې بچا خان تعلیمی فکر سوچ فلسفه سوا بچا خان یو پیرډایم شفت و تمنګ وای پیرډایم شفت یې څنګه کړی دی زمنګ دا پختنو پټولنیس جون کې پښلمه صدې کې بس چل کې دو اوسم شلمه صدې پرې دا اوس په یو وشتم صدې کې څه چل کیږي داسي کور داسي خاندان داسي زشته چې التکه د خاندان سربراه د پلار نه وي یعنی د کور د خاندان سربراه همیشه پلار وي او اگر رهنمایی کوي د خپل بچو د خاندان بچا خان په شلم صدې کې او پیرډایم شفت کړی دی او پیرډایم شفت داري چې بچا خان الکو د شلو کالو او د ټول خاندان د پلار د ترونو دی اغي رهنمایی کړی دا د ټول قام رهنمایی کړی دا د شلو کالو الک سوال نه پیدا کی چې په موجوده وخت کې د شلو کالو یو معشوم وی چې هغه په خپل د زده کړې په کور کې وی او اغراشي او هغه نه صرف د خپل کور یعنی هغه خپل پلار په دی مجبورای چې بابا زه چې جیل ته ځم نو زه د قام د خدمت ته پار ځم دا نور خلک چې جیل ته ځي نو دا د دې لپاره ځي چې څه جرم یې کړی دی نو که دا د خپل قام سره درېدل جرم وي نو زه به دا بار بار کوم او زه به بار بار جیل ته ځم نو دا یو پیرډایم شفت و چې دا هغه ورکړه نو یو دا خبره ده بله دا خبره ده چې تعلیم کې تاسو وګورئ خبره په دې باندې ختموم چې تاسو وګورئ تعلیم د فلسفې په توګه باندې اخیری په کال 1906 کې دا خبره مونږ ته خلکو خودله د منیجمنت ساينس د اصول لاندې راته خوله چې سلیکټ رایټ مین فار د رایټ جاب او نړۍ په هغې باندې عمل درآمد شروع کړ او د فلسفې په توګه واغېستې ده نو زه ورته وایم چې راشي بچا خان په کال 1906 کې دا خبره کړې ده چې کار له خلکو ګورې او خلکو له کار مه ګورې نو که چېرې بچا خان دا خبره مونږ تسلیم کړې وې په 1906 کې نړۍ ته هم رسولې وې نو د 1906 کې به چا هم دا فلسفه نه پریزنټ کوله چې رایټ سلیکټ مین فار دا رایټ سلیکټ رایټ مین فار دا رایټ جاب مننه ستاسو ټولو ماشومانو ډېر خوشحاله شوم چې تاسو نن پروګرام وکړ.